اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. لومباي سيبارا بينزل السمر قودا او آیت نمبر 125 یوصل پینزیوشتم آیت تی پینز اللہ سمرکو کی. وَإِذْ جَعَلَّ الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنَا. پرونتا صدا خبر بیان کلا چی پہ ابراہیم علیہ السلام آنی اللہ وی منگ امتحانو کو پہ غٹو غٹو خبرو سرا. او ابراہیم علیہ الصلات والسلام آغا امتحان کی کامیاب شو. باغ تمام و امتحاناتو کی کامیاب شو. نو اللہ وی منگو تووی چتا لمنگو اس ابامت در کو پیشوا دی جوڑوم دو پار دا عالم. ابراہیم علیہ السلام دعا وکڑا اللہ زما پا اولاد کیم پیشوا گانا و امہ پیدا کی. اللہ جل جلالو تی پیدا کوم بخو آغا خلق چکم نیکان وی کرچا پاکیدہ کی نقصانی ظالمانی نغی ور زما پیشواگان نشی جوڑے دیں. وز دیدن اللہ تعالی دے بیت اللہ شریف اغا شان و عزت بیانی مقام بیانی. او وجم دار چدا ابراہیم علیہ الصلات والسلام جوڑا کڑے وانو دید وجی دی ابراہیم علیہ الصلات والسلام پا واقع کی خاص داغی بیان کئی. دا حج او دا عمری پا احکامو کی اکثر ارکان او احکام داسی دی چی داغی تعلق دا خاندان دی ابراہیم علیہ السلام دا قربانو سر دی. اغیا قربانی دی ابراہیم علیہ السلام دا اللہ دا خوخشوی دا یا دا حاجری دا رضی اللہ تعالی عنہ اللہ دا خوخشوی دا یا دا اسماعیل علیہ السلام دا او داغی دا وجن اللہ جل جلالو پا غیبان دا خبر لازم کردی دا چتا سو بوزدا کوي نو ستا سو حج عمره به الکیږي.
ان شاء الله بخپل ځای کې به بیا تفصیل کو. اوس د دې ځای نه الله تعالی د بیت الله شریف هغه شان بیانوي د ابراهیم علیه الصلاة والسلام دا جوړ کړو په حکم د الله تعالی سره. ابراهیم علیه الصلاة والسلام چې کله خپل بچی او بیبی راوستل او د خانه کعبې سره خوا کې پرېښودل نو دې ته روان شو. درست نو ته بیبی صاحب آواز ورکو ته زموږ نه چرته ځې؟ ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته په شا باندې ونه کتل او غږ یې ونه کو. خدا خونن خانه کعبه ده او نن چې کوم دن بیت الله دی دا زه چې کومه خبره کوم نو دا د هغه زمانې او د دور خبره ده چې په دغه وخت کې خالص شګې وګیر چاپېره نوري شی نه ښکارېدو. ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته بیبي وایي ته زموږ نه چرته لاړې او موږ دې ولیدلته کې پرېښودو. بیبي صاحب په شا باندې حضرت په شا باندې ګورم نه چې په درېیم ځل باندې ولا آواز ورکو. ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته وایي ته زموږ نه چرته ځې ته موږ ولیدلته کې پرېږدې. اصل کې د ابراهیم علیه الصلاة والسلام خپل علاقه چې وه د ابراهیم علیه الصلاة والسلام پلار نوم او آذر. قرآن کریم هم د ده نوم ذکر کړی دی آذر و اذ قال ابراهیم لابیه آذره. نو د دې خپل علاقه چې وه نو دا مقام اور به ورته وي. او څوک وایي د ده خپل نوم چې کوم دی نو تعارح و او د ده لقب آذر و. د دې په دې علاقه باندې چې کوم دی نو یو مشرک جابر بادشاه و چې دغه نوم و نمرود بن کنعان. د عراق په علاقو کې دا علاقه وه. او د ابراهیم علیه الصلاة والسلام پلار چې و نو دغه په دغه وخت کې مذهبي امور وزیر و. وزیر مذهبي امور یعنی د مشرکانو چې کوم امور و د مذهب د هغې وزیر و. ابراهیم علیه الصلاة والسلام چې کله او د ده پلار به داسې کول چې بتخانو کې به ګرځېده او په هغې کې به بوتان برابرول چې کوم ځای به کم و نهیله به ورکول. لیکن الله جل جلاله ته ابراهیم علیه الصلاة والسلام په کور کې داسې پیدا کو چې هغه د بوتانو ماتوونکی و. ابراهیم علیه الصلاة والسلام د هلته نه بیا هجرت کړی دی د خپلې بیبي سره د حضرت سارا رضی الله تعالی عنها سره شام ته راغلی دي. چې شام ته راغلل نو ابراهیم علیه الصلاة والسلام دلته کې په شام کې دی آباد شو. خو په لاره باندې چې راتلل نو یو بادشاه او ظالم و اوږده واقعې ده دلته کې برانه سبق پاتې کی هغه وله یو دغه کړو د هغې د وجې وله یو وینځه ورکړه د هغې نوم و هاجره. او د هغه هاجرې سره د ابراهیم علیه الصلاة والسلام نکاح وشو او ابراهیم علیه الصلاة والسلام هغه بیبي صاحبه د الله په حکم باندې د خپل پوچی بچی د اسماعیل علیه السلام سره راوچت کړل. الله ورته زی تاسو مکې ته لوړ شئ چې راغلن دا نن چې کوم ځای کې بیت الله شریف دین په دکه ځای باندې کوس کړو. خدا خو نن بیت الله دی هغه ټیم خدا خبرې نه وي مکمل شګې وي ګټې وي بس بیابان و. سلو غونده کې خوراکې ولا ورکو چې په هغې کې یو مشکیزه اوبه وي او سره چې کوم دین څه لږې کجورې وي. ابراهیم علیه الصلاة والسلام د هلته نه روان شو چې ته نو د بیبي ولا آواز ورکو الی من تترکنا یا ابراهیم. ابراهیم ته موږ چاته پرېږدي؟ د ده په شانه کتل چې په درېیم ځل یې وویل دی ولا آواز ورکړه ډېره هوښیاره وه. الله امرک بهذا تا ته الله تعالی په دې حکم کړی چې موږ دلته پرېږده دو دی او ویزا اذا لا یضیعونا بیا به موږ الله نه ضایع کوي ښه موږ به د الله په امان یو ته ځه. ابراهیم علیه الصلاة والسلام د دوی نه لاړو د څو ورځو اوبه دوی سره وي په هغې باندې دوی ګزران کو او دغه ځای کې پاتې شو. بیا اوږده واقع ده انشاءالله ان الصفا والمروه کې به ته نوره خبره کوم که دې ځای کوم بیا ټول سبق رانه پاتې کوي.
خو بیا دغه بچی د ابراهیم علیه السلام جو اسماعیل علیه السلام نو غلطه کی لویدو په دغه ځای کې وو سمود آباد وت الله جل جلاله کوم کو چې دې کله ول دیار له سوکالو شو تلل شو دا بچی ځان سره کو د بیت الله شریف تعمیر وکي ابراهیم علیه السلام راغی او د الله جل جلاله په حکم باندې بیت الله شریف جوړول شروع کول اوس بیت الله چې جوړاو نو څنګه جوړې د خپته نه و چې دې ځای کې څنګه بنیاد زکیدم د کمی غالي نه کیدم نو ابراهیم علیه السلام دو تفسیر خازن دلته کې دوه کول لیکلي دي او دا دیم تاسو په ذهن کې پردی چې دا خانه کعبه په لومړي ځل ابراهیم علیه السلام نه ده جوړه کړې دا په لومړي ځل باندې 2000 کاله د آدم علیه السلام نه مخکې ملایکو جوړه کړې وخه دا نن چې کومه خانه کعبه ولاړه ده دا لس پیرې روانه شوې ده او لس پیرې جوړه کړې شوې ده دا ځان سره یاد لري تاریخ لیکلي دي په لومړي ځل باندې دا ملایکو جوړه کړې وه بیا 2000 کاله بعد چې آدم علیه السلام پیدا شن آدم علیه السلام په دویم ځل باندې جوړه کړه او په دریم ځل باندې دا جوړه کړې وه حضرت شیس علیه السلام چې دا د آدم علیه السلام زوی و نو دغه خانه کعبه چې بیا کله روانه شوه او ختمه شوه د نوح علیه السلام په طوفان کې او دغه کې نو بیا د ابراهیم علیه السلام په دور کې چې ابراهیم علیه السلام ته الله حکم وکړ ابراهیم علیه السلام الله ته څنګه جوړه کړم نو الله تفسیر خازن وایي د دې بنیادونه دغه ټایم کې موجود و او دیرش ګزه د دې د بنیادونه په ځمکه کې غرق دي ویا خو الله تعالی یو سیلی راولېږله نه هغه خاري اوچت کړې شګې اوچت کړې د دې بنیادونه ښکاره شو ابراهیم علیه السلام په هغې باندې شروع واچوله په بره لړو او بعضې وایي نه الله تعالی په اسمان کې یو څلور غوټه وریځ راولېږله د نور مخې ته شوه او د انور ته چې مخامخ شو اندکه ځای باندې څلور غوټه نشان جوړ شو ابراهیم علیه السلام په امسا باندې پای کر خراخ کړه او چې خاري واړو لاندې بنیادونه بربن شو او په هغې باندې باقاعده کار شروع کړ ابراهیم علیه السلام چې کله بیت الله شریف جوړو ابراهیم علیه السلام په دغه وخت کې په شان د مصری او د استاد کردار ادا کړی او اسماعیل علیه السلام سره د ناد خپل پلار سره د بیت الله شریف په جوړولو کې د یو مزدور کردار ادا کړی په دغه ځای کې یو ګټه وه چې هغه وت الله تعالی دی ته داسې تابع کړه چې د لف په شکل باندې وګرځېده ابراهیم علیه السلام په ولاړو چې کوم خوا بغیر اراده کوله چې سم طرف ته الله بغی لا خوا روخ ورکو که ګس طرف ته دې خوا بل روخ ورکو که کته کېده به ګډې پسې دې به کته شوه او که بره کېده من بره به شوه که وازه نه وه بلکل لپټو ښه کته پورته به ورسره هم کېده دغې ته ویله کېږي مقام ابراهیم بیا دغه ګټه چې کوم دی دا د خانه کعبې سره ډېره موده پرته وه او په دې کې د ابراهیم علیه السلام مبارک قدمونه هم دواړه جوړ شي وو نو ډېر مودې پورې دالته کې پرته وه خو بیا یو طوفان ناغلې اوبه راغلې وینده لږ پله د خانه کعبې نه وړې وه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه دا خواهش و چې یاره دا ډېر د تاریخي ګټه ده او ډېر تاریخ دی ورسره نو که چېرې موږ ته الله یو حکم وکړي دې ځای کې دوه رکعته نه پل کوي سوره به ښیي نو الله جل جلاله د ابراهیم د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په خواهش باندې دا حکم راولېږو چې کله تاسو تواب وکئ د تواب نه وروسته دوه رکعته نفل په تاسو باندې واجب دي او هغه به تاسو کوم ځای کې ادا کوئ د مقام ابراهیم سره خوا کې به ادا کوئ واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى زمونږ د امام مالک رحمت الله علیه او زمونږ د امام ابو حنیفه صاحب په نیز باندې دا دوه رکعته واجب دي امام شافعي صاحب نفل وی سنت وی ابراهیم علیه السلام چې بیت الله شریف جوړو نو دا حکم وته راغی بهر حال یویش مقامات قرآن کریم کې داسې دي چې دا الله تعالی د حضرت عمر رضی الله عنه په منشا باندې نازل کړی دي یو په کدام دی ښه چې د عمر صاحب صرف دا چاهتو کې یاره دیځای کې موږ ته الله دې دو رکاتو نپل حکم وکړ سوره به ښیي الله هم دکه ایت راولېږو واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى د مقام ابراهیم سره خوا کې تاسو مس کوئ دا ځای د منځ ونیسئ نو اوس موږ وایو دوه رکاته پس ته تواب نه دا واجب دي پس ته تواب نه دوه رکاته دغه ځای کې کول دا واجب دي او په خوا د دې ګټې کې مستحب دي او په ټول مسجد کې چې هر ځای وکړل دا ادا کېږي ستانه وجوب ادا رااله خو که تواب پې دسترب کېږي خلک پې تنګېږي نو بیا به داسې اخوا کې هغې شا طرف ته برنډو کې چې کوم دي نو
مصالح خوري کړي دا پړونه خور کړي کی خلک کوي دا زه خوا کی چکن بیا خلکو ته ثواب والے تکلیف رسیږي بهر حال نو په سالورم زلبانه دا خانه کعبه ابراهيم عليه الصلاه والسلام جوړ کړه یو تفسیر لیکلی دی چې د خانه کعبه هر یو دیوال چې دین دا سالور سلويخ پټه دی 44 پټ په هر طرف باندې دا 44 ضرب 44 ضرب 44 ضرب 44 تا بیا ور بسی چې کوم دین په پینزم زلبانه دا جوړ کړه عمالقه دا یو غټه قبیله و د عمالقه نه بعد بیا یو قوم راغی غی ته وی جرهم قبیله جرهم بیا غی جوړ کړه دا غی نه بعد چې کوم دین بیا قصی قصی بن کلاب دا یو سړی و د خاندان او قبیله و عربو کی هغه جوړ کړی و دا بومزل پاتم زل باندې دا بیا جوړ کړ قریشو دا کریم کې نبی علیہ الصلات والسلام وړو کېو چې قریشو کله دا خانه کعبه جوړولا او بیا دا چې کوم دینو په نهم زل باندې جوړ کړی دا عبد الله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ په 45 هجری کې پسند 45 هجری کې هغه بیا جوړ کړی و بیا ور پسې چې کوم دینو اخیری زل باندې دا جوړ کړی دا تقریبا 74 دی یا 75 دی دا اوس چې کوم ولاله د لسم زل چې جوړه شي وا حجاج ابن یوسف جوړه کړی و د حجاج ابن یوسف نه وروسته راغی عمر ابن عبدالعزیز رحمت الله علیه نغه دا خبر او کړه چې را دا خو ار بادشاہ چې راځین نو لومبه کاری دی چې خانه کابل لړی او بل شانتي جوړی نو دا خدای دی او کیلونه جوړه کړی دا نزه دا آئین او دستور پاس کوم چې زب ولم ګوتې نه وړم زمانه وروسته ولم بیا بادشاہان ګوتې نه وړی نو بس بیا به اوس تعمیرات شوی دی دا دغه مرمتونه خو لیکن بیا دې ویخه لړول شوی جوړه شوی نه دا دا اوس چې کوم موجود ولاړه ده دا مؤکد چې کوم حجاج ابن یوسف جوړه کړی و عمر ابن العزیز په خپل دور کې دا قانون پاس کړو چې دی له وسوګوتې بیا نه وړلی ابراهيم عليه الصلاه والسلام چې جوړ کړی و نو داغه غ تاریخ الله دلته کې ذکر کړي داغه قربانو د وجه د دې قبولیت ذکر کړي الله فرمایي و اذ یاد کا وقت جعلنا البيت چې من اوګر ذو بیت الله شریف لرا مصابتا زید واپسایم مصابتا زید بار بار واپسایم دا هر سړی له شوق دی چې په کمرستین راځین هم دعا کوي خدای ما بیا په لومبي اخیری ظلمه کې بیا مې راولي بیا مې راولي او یا مصابتن معنا صدا زید ثواب بیت الله موږ د ثوابونو ځای ګرځول دي پتش کتو کی رحمت دی په مسکول کې پکې برکت دی رحمت دی ثواب کی رحمت دی او ټول ثوابونه دي ښا الله دې وته موږ بار بار بوزي و اذ یاد کا وقت جعلنا البيت چې موږ وګرځول و اذ یاد کا جعلنا چې موږ وګرځول البيت بیت الله شریف لرا مصابتن زید ثوابونو زید مرج واپسای لنا سید پار د خلقو و امنا او زید امن امنن ای موضع امنن زید امن می وگرزو و اتخذو تاسونی سی من مقام ابراهیم بازی ایسد ابراهیم مقام ابراهیم نا مصولا زید منزو نسو کوئی دامن دا تبعیز دا پار دی بس خوچ پخان حرم شریف کی رکم زی کم دا منزو کو نستا دا منزا داشا منگ با پخپل بانی نمازیگر منزل تا چوشی دا گرمائی پا موسم کی نو در ماخام پورې کم از کم دری گھنٹی ٹیمی نو منگ چی بر مازیگر نباد توابو نوکلو نو کم سالور و پینزو و شپگو دا توابو نبو او زمانگ دا احناب و پنیز بانی دا مازیگر دا موز نباد او دا سار دا موز نباد بیا چی کم دین دا غنی شکولی نفل نشکولی اگر که آغا دا تواب والی نپولو نیدی تجر مازیگر نباد او دا سار دا موز نباد کم توابو نوکی نو چی سار نور رو خیجی اشراکوشین بیا بدا نپلو نکی دا تواب او دا مازیگر نباد چیو که نبر ماخام دا موز نباد که نو ماخام نمون نباد با بیا پا خانه کعبه مطاب که دوم را رش جوړ شو چې بیا با که تواب گراند شو نو نپلو نمون شاعت مزید تلو اللہ جل جلالو پرمائی تاسو چې کم دینو بازی زائده دین اونی سی او سو کوئی دامن دو زائده کئی واتخذو مقام ابراهیم اونی سی مقام ابراهیم لر مصولا زائده مز او بازی وید مقام ابراهیم نمراد تمام غزیون چې ابراهیم علیہ السلام پایی کسی کردی دی منا مزدلفه عرفات وغیره واحدنا او من امر کلو الی ابراهیم ابراهیم علیہ الصلات والسلام دا و اسماعیل او اسماعیل علیہ الصلات والسلام دا ان طهرا دا چې تاسو پاک کئ دواړه بیتیا کور زمام ان طهرا دا امر د دوام د پاره
امر د دوام د بارو دا غي د مخ کینم د دې کور حفاظت کو پاکوي خو الله وی تاسو د دې پر پاکولو کې همیشه لګیای للطائفین د پار د ثواب کوونکو والعاکفین او د اعتکاب کوونکو بل مانو کوي للطائفین د پار د افاکیان او مسافر او والعاکفین او د پار د مقیم والركع السجود او د پار د رکوع د سجدي کوونکو او یاد طاهر مراد داري چې دې ظاهرا نیم پاک گئی خو لیکن د شرک نیم پاک گئی چې څنګه تاسو ترالې د توحید جنډه مولا ګول او شرک ختم کو د کشان ظاهرم دا کور پاک او سادهی ابراهیم علیه السلام خانه کعبه جوړ کړه اسماعیل علیه السلام سره دا غینه بعد ابراهیم علیه السلام یو سو دعاګانې کړې دي اوس الله تعالی غ دعاګانې را نقل گئی خان وای زیاد کا وخت قال ابراهیم چو ابراهیم علیہ الصلات والسلام ربی اے رب زما اجعل تو گرزے ہاذا دی زیل را بلدن یو خار دا بلدن دل تک نہ کرے او نہ کرے دلالت پدی کی جدا وقت کلا خار آباد نو نہ شگی وی خاری وی بیابانو بیابانو ان زگد دا دعا وکړه جی خدای دا سای یو خار او گرزے دلته بلدن نکیر راغی او په سوره ابراهیم آیت نمبر 35 کې الته معرفه راغلی دی البلدا البلدا الی پلان پر راغلی دی پدې من طالبان پویږي نکیر او معرفه پی جنی نو البلدا کې چغبیا کله دعا کول انده بیا هغه وختو چلته کې خلق آباد شوی او قبیلې آبادی شوی اسماعیل علیہ السلام الته کې او بیبی صاحبہ وا جرهم قبیله را لته کې دغه په اجازه باندې آباد شو اسماعیل علیہ السلام ای سر عربی جب آنز دا کو بیاغی کی وادو کو آل تا پورے خار دو مکی جوڑ شو نو آغا ٹیم کی چکم دو سور ابراہیم والا دعا دا آیت نمبر 35 کی چی البلد معرفر آغلی دا نو دا خار دا بادی دو نباد ابراہیم علیہ السلام کڑی وا او دل تا کی لا خار نیشن زکی نکی رووی خدای دا زای یو خارو گرزی دا نکتہ بیاد لری خان رب اے رب زما اجعل تو گرزے ہاں زادی سے لرا بلدن یو خار آمنن امن والا پر امن او دا امن دعای والا کڑی وا دا غی برکت دا دے چننل تاکی سوکو انسان خو انسان دے چی یو ما شکدرم نشی ملو لے دا حرم شریف واخد انم نشی ری بلے خان ورزق او رزق ورگی آلہو اہل دا دیتا من الثمراتی دا ہر قسم میونا او دا منفعتونو نام یا اللہ دے دی چھ سورہ اہل لے اغیدر طول نعمتونا ورکی من آسوک اس دا اہل ہو مبدل من ہو دے دا من آمنتینا بدل لے من آسوک آمنا چی مانی روڑ دے من ہم دا دینا باللہ پا اللہ تعالی باندی والیوم الاخری او پرز اخیر نائے باندی اللہ کم خلق چھ دے دی اہل لے او ایمانو نے روڑی دی پا اللہ پا آخرت اللہ غیت دا ورکی نقال اوی اللہ تعالی ومن آسو کفرا چی کپر کڑے دے فومتعو قلیلا نپا بول ورکم لگا زمانا فومتعو زمانا قلیلا دا قلیلا صفت دے پار دا محصوب محضوب نو سو کوئی دل تکی وقت مطاعا نو باسا فومتعو زبن پا ورکم دا کافرانو تا قلیلا مطاعا قلیلا لگا نفا او سو کوئی نا زمانا قلیلا لگا زمانا اصل کی تاسو ګورین په بر دعا کې ابراهیم علیه السلام چې دعا کوله عام یې وکړه الله تعالی ولا خاص وګرځوله او دلته کې ابراهیم علیه السلام دعا خاص وکړه نه الله عام وکړه څنګه بر ابراهیم علیه السلام وی قال ومن ذریتی الله زما په اولاد کې امامان پیدا کی الله دې پیدا کوم به کوم مؤمنان دي ګور یاد لره ظالم کافر دته زما امامت نه رسیږي ابراهیم علیہ الصلات والسلام په ذہن کې داوا چې څنګه الله تعالی ظالم فاسق فاجر ته امامت نو ور گئی نبوت نو ور گئی نو کې دې رزق بولم نو ور گئی نو د دې وجه ابراهیم علیہ السلام چې دا دوی دعا کول ان سیوی من امن بالله نو الله وینا تا دل ته کې رزق سوال کړي رزق زکا کافر لم ور کوم اوس په پوه شوي ال د ابراهیم علیہ السلام چې کله عام دعا وکړه الله وینا امامت دې نبوت دې د قران او د دین خدمت دې دا ز خاص خلکو لور کوم ار چاله نه د دین خدمت کې لګیا کې دل د هزار چل خاص خلکو لور کوم زکوت الله وي ابراهيم عليه السلام دلته دعا کوم زکه وي من امن بالله خدای ته تمام نعمتونه غ چاله ورکی چې ایمان الله وي نه اوس دلته رزق سوال کړی دی نو رزق زما عام دی از کافر لم ورکوم ومن کفر وسر الله ذکر کو خان دا بیا لري
قال وی الله تعالی ومن کفر چاچ کوپر کړه دې فومتعه قليلا نپب ورکم د تلګا نو دا ټول دنیا کې وسړی ته ملاوشي خدا اخرت په مقابله کې دا لګا رخه دا لګا ثم اصطره بیا بمختاجکم دل را الى عذاب النار غذاب د اور دا وبئس المصير او ډیر ناکار سید ورتلو د جهنم ورپسې مخ کې زی وإذ يأتك وقت يرفع شبورتك إبراهيم وإبراهيم عليه الصلاة والسلام القواعد ديوال لرا من البيت دي بيت الله قواعد دا جمع دا قاعدة تن او قاعدة پا دا ترکانای پا اصولو کی دیتا وی چه کل استاز خخت کی دی و خطا یا سمت پی کی دی و بلا خخت پی کی دی منگو تا درز وایو او عربای کو تا قاعدة وی نو چه کل إبراهيم عليه الصلاة والسلام دا درزون اوالو پا بر لارو او یا قاعده دا چې کوم دینو بنیاد ته وي چې بنیادونه راوچت کړو وای زیاد کا واخ يرفع چې پورته کو ابراهيم او ابراهيم عليه الصلاه والسلام القواعد غ بنیادونه من البيت د بيت الله شریف و اسماعيل او اسماعيل عليه الصلاه والسلام دواله لګیا دي ښه پلار د استاد کردار ادا کوي او زه وسر په منزله د مزدور باندې دي خټه غټه ول راړي خواگی و سر غرو دا غینه به گتی راڑی او دا به پو برمانی بوتلا پو پینزی شرزی که دا جوڑا کڑی و خانه کابا پینزی شرزی پا دیبانی کار شوی و خان برا دا اللہ دا دین دا سی خدمتو دا اللہ دا حکم پورا کولو آغا غر تا بطلو گتی به راڑی او دا اللہ تعالی دا حکم مطابقی خانه کابا جوڑو لے تفسیرون لکلی دی چی دا دا زی قیدی میاشوا چی دی دا دغه شوروک د خانه کابی جوړولو دا ترتیبی شوروک د زی قیدی زی قیده د وړو کې اختر نه بعد چې دا کمی رزی دین دی پسې دی ته مونږ شاوال وایو وړو کې اختر میاشتې ته په اسلامي میاشتو کې شاوال وایي لکه عام طور د زمینداری یا زنانه اصولو کې څه وایي د وړو کې اختر میاش نو ورپسې زنانه بلې ته غټ اختر وایي دی مینځ ته خالی میاش وایي نو دام دغه د خالی والا میاش وچ ابراهیم علیه السلام و السلام پا دیه که چکم دینو بیت الله شریف جوڑاو ده خالی میاش وخا او ما تاستو بی چه پا هر طرف بانی چوالیس چوالیس پورت چکم دینو ده بیت الله شریف ده او پا یکم ذوالقعده بانی دهی شروع واچولا او پا پینزیشتم ذوالقعده بانی ده مکمل شوا خور سرخوا کی دا زای چه دی تا خطویم ویلی کی خطویم اندازه دی نه بار پاتې شوی دی اوس دا غونډو ته کې زای چه دی دکه چې تین لر کې اندازان لچه کم دی نو یو لس پوٹا زای دی دا خطویم چه واخلی یو لس پوٹا دی اوگد دی خواه دا یو لسپوټه تی نه بار پاتې شن خانه کابی اوس دغه دو دیواله چې دین دا سوره پاتې شو دا درې دیر شپوټه پوټه پاتې شوې دي نو خانه کابه په یو طرف باندې سلور سلور سلویخ پوټه دا په بل طرف باندې 33 33 پوټه د دې ختم د وجنه چې دا تی نه بار پاتې شوې دي او دو ما تو بیچ خانه کابل لس پیری جوڑا شویده خان لس وارده جوڑا شویده با هر حال ابراهیم علیه صلات و السلام چی دا جوڑا کنن از دعا کئی پلار از ویدوار دا اللہ نا دعا گواری چی خدای و سیران قبول کی دین پتو لگی چی نیکای محر یو کار چوکلی شندگین بعد دا اللہ نا دا قبولیت سوال پکار دی جن ابراهيم عليه السلام و اسماعيل عليه السلام خو دا خانه کعبه جوړول د الله په حکم جوړه کړې و الله وته حکم کړو داسې داسې وحي برات له جبريل برات وخت په وخت باندې شیخ سیبوی جبريل به د انجینر کردار ادا کو را بغي ابراهيم عليه السلام ادا کړکې په کې داسې کا دا دروازه په کې داسې کا او د الله د حکم مطابق خو لیکن بیا هم چې جوړه کړل الله ته دواړه څه کوي دعا کوي خدای اوس رانه قبول کړي د دې د وجې نه هر عمل چې مؤمنو کین پکارداری چرین بعد دعاو کی ربنا تقبل منا اللہ تی زمون نه قبول کی تی زمون نه قبول کی اللہ دې زمون دا درس هم قبول او منظور کی نو هر عمل د نیکای چې کوین دغین بعد د قبولیت سوال پکار دی خان ربنا ای رب زمون گا تقبل منا تقبل قبول کی زمون نه دی عمل لرا
انك يقينا انت تو السميع وريدن كي العليم او بوي السميع لاقوالنا زمون با اقوال باني خبرداري زمون با اعمال باني خبرداري زمون با نيتون باني بوي الله دار على قبول كي دعا اوكلها وربسي بلا دعا كي ربنا اي رب زمنگا وجعلنا اغرزي من لرا مسلمين تابدار لكستا دفارا ومن ذريتنا او دولات زمنگ دفارا امتا يو جماعت مسلمتا تابدار لكستا دفارا الله منگم دخبل احكام تابدار اغرزي او زمنگ پاولاد كمو تابداران اغرزي وارنا اخي منگ دا مناسكنا اغا طريقي دا حج طريقي دا حج وسخامخا حج بكيگي زکوی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چکل بیت اللہ شریف جوڑ کو برابر کو اللہ وتی اس لڑ شدی جبل بی قبیس تو خج خوا کو سر یو غار جبل بی قبیس او پدی معنی ادری گا اعلان کا سلور والو طرفونو تا دا اعلان کو چ اللہ تعالی تا سلی یو کو جوڑ کو ان اللہ بنا بیتن وفرض علیکم الحج اللہ تا سبانی اللہ ستو دو پار یو کو جوڑ کو ددی کو حج پتا سبانی لازم کو رضا سوک چ طاقت لری او پا هر طرف بانی دا سلور طرف مخ کو دا اعلانو کا فرمائی جی ابراہیم علیہ السلام پا هر طرف بانی آوازو کو وخل کو حج درمان لازم کو دا دی کور سوک چی طاقت لری وی چا چی غواز دی ابراہیم علیہ السلام کم روحونو واوری دا وغی پی لبے کوی اب اللہ بوزی اللہ دیو کی چیز منگا استاس روح دا غلبے بار بار وی لی اللہ دی منگ تا دا خانہ کعبی او دا نبی علیہ السلام دا زیارت مبارک دا توفیق بیا بیا نصیب کی ابراہیم علیہ السلام بیا اللہ نے سوال گئی چھ خدایا حج خو لازم شی خوز رات حج طریقی مخیقن حج بس سنگ کو سنگ طریقہ بھئی انشاءاللہ اور پسید بلے سپارہ کی حج مسئلہ را روانہ دا ای کے بات بیا عوام کا خیر جی حج افراد دے او حج قران دے حج تمتع دا دا خودل تک صرف واقع ابراہیم علیہ السلام دا خواہ سر غٹ غٹ خبری ذکر کی گن ززک و دا اشارے کوم یعنی نور دا حج خپل احکام را روان دی خپل زائی کی بوایو کی دا سی شیر سور حج کے بخبر راشی انشاءاللہ اور پسید دوی مسی پارہ کی دا حج خبر را روانہ دا خدا خود دلتا کہ ابراہیم ازل کی دلتا کہ مدعا منگ دی ابراہیم علیہ السلام دا کو لیکن نانور خبر و سر رازین منگ ایسا کا کہو ربنا اے رب زمنگا و جعلنا و گرز منگ لرا مسلمینی تابدار لکستا دا پارا و من ذریتنا و دولات زمنگنا امتن یوٹول گے و جماعت مسلمتن تابدار لکستا دا پارا وارنا اخی منگ دا مناسکنا احکام و طریقی دا حج ای و تب علینا و تب علینا میرا بانیو کی پمنگ باندے نو دا توبہ خواہ سو کو باسی چا گناہ کڑی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام خود نے کہے کارو کو بیولے توبہ خبر گئی وے دا محمول لے پعی جزمان خان لگا بازی وقت یو سڑے ډیر نیک وی او بیا مل اللہ ته توبہ و باسی دس د خپل عاجزای د وجه د خپل عاجزای او بازی علماء وینا گناہگار چ توبہ و باسی د پی گناہونه معاف شي او نیک سړی چ توبہ و باسی د پی اللہ درجه ورکی نو پدغه ترجمه معنی بیا مانو کوي وتوب علینا او پور تک درجه زمنګم الله طریقې د حج راته موخي او د غرنګي د حج درجه را له پور تک او د مناسک نه دوی معنا چا کړی د مناسک نه مراد مطلقاً احکام د شریعت دي الله د دین په صحیح صحیح لارو معنی مروان کې که حج دې که زکات دې که مزد دې که روزه دې که بل دې خو چې تا د څنګه مطلوب دي نه کشان مو په روان کې انکا یقیناً تو انتا تچی التواب دیر توبہ توفیق دو توبی ورکون کے رحیم و رحم کون کے تواب الموفق التوبہ اللہ دو توبی توفیق ورکون کے تی میرا بانی کون کے تی توبہ قبلون کے تی اللہ زتا تزکا توبہ و باسم ورپسی بل دوار ابراہیم علیہ السلام ربنا وابعث بیہم رسولا اس خامخا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چی خانہ کعبہ جوڑ کلا او دغه زیر پاره سوالم کو چې خدای دل ته یو خار جوړ کی او دل ته خلق آباد کی نو اس ابراہیم علیہ السلام دغه پاره دعا کی الله پدې خلقو کې د دې د جنس یو پیغمبر هم پیدا کی د دې نه یو پیغمبر پیدا کی ها ربنا اے رب زمنگا و باستو لیگی فیہم پدې باندي فیہم پدې کی فیہم اے فی اهل هذا البلد پا اہل دے خارگی رسولن یو عظیم الشان پیغمبر دی رسولن کی دا تنوین دا تعظیم دا پارا دے اللہ دا سی او پیغمبر پی گولی کچھ دیر دا عظمتون والے پیغمبری عظیم پیغمبری منہم دا جنس دا دینا خود دی رین خواہ بل زینہ نہیں راغلے
هم ددی پیغمبر وی ددی کیوی ها ددی نه پیدا کی نو پدی کی دا دلیل لے پا بشریت د نبی علیہ السلام اللہ پدی خلقو کی ددی پشان دی پیغمبر پیدا کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام بشر دے ہم پدی کی پیدا رے او دل تکی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اسماعیل علیہ السلام په خاندان کې شین الہ ودا دعا قبلی گی او د دې دعا سره به له تعلق پیدا کیږي یهود و نصاره او بوی چې ابراهیم علیہ السلام دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام زمونږ په اسحاق علیہ السلام خاندان کې پکارو د اسماعیل علیہ السلام په خاندان کې ولې راغی مونږ ویل دغه دعا کې دا وی ومن ذریتنا الله زمونږ په اولاد کې نو اولاد بل راته چې اسماعیل علیہ السلام په اولاد کې پیدا شي دعا بل صحیح کیږي اس ورپسی اللہ تعالیٰ دا دغا پیغمبر ذمہ دارے بیانے چہ دا پیغمبر دی تراشین دا بس کارو نہیں دے بس گئی نو دا پیغمبر سلور ذمہ دارے بھائی یتلو علیہم چلو علی ببدی باندی آیات کا آیت نستام دویم ویعلمهم الکتاب تعلیم بورکی دیتا دی کتاب والحکمت او دا احکام دا شریعت یا دا حدیثو ويزكيهم او پاکي بدي لرا د شرك نه او د بد اخلاقنا انك انت العزيز يقينا انت ضرور الحكيم حكمت وعلى ذاتهم الله پدې کې داسې پیغمبر ولې کې چې یو خود دی نوي د بل زین نه راغله او عظمت وعلى پیغمبر وی اعلی پیغمبر وی او دغه منصب او شان دی چې غدا سلور خدمتونه کوي لومبه نمبر یتلو عليهم آیاتک سایتونو د بیانې نو پیغمبر خلقو ته په قران په ناظره باندې مخوخه تلاوت القران نه مراد سری خلقو ته په قران مجید خودل دار پیغمبر یو منصب و يعلمهم الكتاب او خلقو ته ترجمه او تفسیر د قران کریم خودل دام د پیغمبر منصب دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام با وی د دې آیت دا مقصد دی د دې آیت دا غرض دی د دې دا مقصد دی والحکمت او خلقو ته حکمتونه بیانې حکمت نه مراد سری نو مفسرین خو غنی معنی کړی دی خو کله معنی چې کړی د حسن بصری نه وای حدیث دی مراد دی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام احادیث مبارکه په قران کې کوم مشکلات دي اوبه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بو د خپل حدیث او کې بیان کی او غی معنی به حل شي او سو کوئی دین مراد هغه فهم د شریعت دی علم د شریعت امام شافعی سیمون دی معنی طرف ته ذهاب کړی دی و یزکیهم او د خلکو کې شرکی عقاید پراته دي بدعات دي رسومات دي نو دغه قران او دغه تعلیم پا ذریعہ بانے با دے خلقو اصلاح کئی تسکیہ با کئی فاکی بولا کئی نو دا پیغمبر سلور ذمہ دارائی دی خب معاشرہ کی او دی زمانہ کی سور دا انبیاء وارثان دی علماء اغیم دا سلور ذمہ دارائی با سنبھالے لنبے نمبر خلقو دا تلاوت دا مونگ چی جماعتون کی وڑو تناظرے بان سبق خو دا یتلو علیم آیات کشو ویعلمهم الکتاب او دی کتاب تعلیم خلقو تور کول دا ترجمه چی کی گی دا دل تا کم درس تے یا پا جماعتونو کی کم کی گی مدارسو کی گی دا ٹول پا دی گی رازی دام دا پیغمبر وراثت دے بل والحکمتا حکمت بخلکو تا بیانی علماء و دوی حدیث کی دار آغلی دی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پا نزمانی دا خبر دا امام شافعی صرف دا وی خلکو تا فقاہت او دین بیانول او پا دین مانے پوا کول زمان کو مذہب کی قربانی واجب دا حج دا سے دے پا حج کی دا تواپی زیارت فرض دے دا دی دا ٹول ویزکیهم تربیت بولا کئی عالم بدی مانم کڑی نظر سادی چپ معاشرگی او پتن رو چتی گن دغی خلاف آواز و چتول او اغم پتن ختمول کلب پتن دا عقائد و خلاف وی کلب دا اعمال و خلاف وی کلب یوسی کلب بلسی نو دا سلور ذمہ دارای چی دین دا بحیثیت عالم دا لازمی دی خان اللہ دی منگ تا دی ٹول ادا کول صحیح صحیح توفیق رہ کی دا اللہ دا پیغمبر علیہ السلام اغم میراث کے منگ درا کڑی دی بیا دلته کې په منکرین بعضی خلک دی غیدو حدیثونه منکر دی یو جماعت دا سم تیر شوی چې غیبه د حدیثونه منکر وي قران شه حدیث ته کوم جد دی نغی بزند پر دلیل دا وی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو قاصد دی او قاصد چې تاله خطر اړین ته پړاوی نه بستا لیدل کی ته بیا ځان لخپل پړاوی ډاکی چې کوسی یو وروډه به وړو کېلن شوی هدا خاطر راکو خلک ودانه وی چې ډاکی دا موږ ته پړاو خلک ځان لخپل پړاوی نو دیوی نبی علیہ السلام یو قاصد او یو ڈاکی دے دا اللہ طرف نے دا قرآن ناڑ اس بے تزان لخپل رکھ کے نو منگ جواب کو چھنا دل تک اللہ دے نبی علیہ السلام پر ذمہ دارو کی دا خبر بیان کڑا چھ دا پیغمبر بخل کو تا حکمتو نا دے دے قرآن بخپل حدیثو کے بیانی نو دے کے رد دے پا منکرین و حدیثو بانے خان بہرحال دا دی ابراہیم علیہ السلام دا خانکابی غا خدمت او دا غیغ دعاگان بیان شوی چھ خانکابی جولک لدغین بعد کمی کمی دعاگان اکڑی او د سبارک اهم
دواگانې وکړي هغه ټولې بیان شوې ښه ترجمې ته بیا وګورئ ټیم لږ دی وإذ زياد كان وقت جعلنا البيت من أجر زو بيت الله شريف مسابة زيد الصواب للناس دفار خلق وأمنا أو أمن واتخذوا تاسو نسي من مقام إبراهيم بازي سريب مقام إبراهيم عليه السلام مصلى زيد منذ وعهدنا من أكم كرو إلى إبراهيم إبراهيم عليه الصلاة والسلام تو إسماعيل عليه السلام دا أن توهرا تاسو پاك كي بيتيا كور زمال الطائفين دا پارد مسافرو والعاكفين أو دا پارد مقيمينو والركع السجود دا پارد ركو دا سيدية كونغو وإذ قال إبراهيم وياد قا وقت إبراهيم عليه الصلاة والسلام ربي اي رب زما اجعل توغرزي هذا دي سيل را بلدا يو خار امنا فر امن ورزق او رزق ورغي آلو اهل دديتا من السمرات ده هر قسم پيدو دميونا منا سوق امنا چي مان رول دي منهم ددين بالله فالله تعالى باندي واليوم الاخر برز اخيرنا باندي قالوا ومن كفر چاچ كبر كو فومتعه انو نپا بوركم دد قليلا لغ زمانا ثم استره بیا بمختاجكم دل ريلا عذاب النار عذاب دو اوردام وبئس المصير وديرنا كار زيد ورتلو دي دغ غذاب وإزياد كان وخيرفعو چه پورتك إبراهيم وإبراهيم عليه السلام القواعد اغا ديوالونا وبنيادونا د بيت الله شريب من البيت وإسماعيل وإسماعيل عليه السلام ربنا او ايدي دعا وقل اي رب زمنگا تقبل تقبل كي مننا زمنگنا دي عمل لرا إنك بشك أنت تو السميع وريدن كي العليم وپوزادي ربنا اي رب زمنگا وجعلنا وغرزي من لرا مسلمين من قادو تابدار لك استار پار ومن ذريتنا دولات زمنگنا امتا يو طولگي مسلمتا تابدار لك استار پار وارنا وخي منتا مناسكنا تريكي وخكام ده حج وطب علينا ميربانيو كي پمنگ ماندي إنك بشك أنت تو التوابو توب قبلون كي والرحيم رحم قون كي ربنا اي رب زمنگا وابعث توليگي فيهم پديكي رسولا يوازيم الشان پیغمبر منهم ده جنس ده دين آيات لوجل ولي عليهم پديباني آياتك يدنستا ويعلمهم الكتاب وتعليم ورقي دي تر كتاب والحكمة او ده حديث مبارك ويزكيهم او تربیتو كي دي لرا پاك دي لرا انك بشکانتتو العزيز وزروري الحكيم وحكمة نوال ذاتيم صدق الله العظيم اللہ تي قبول ومنظر كي دعاو كي الله زمون دا درس و خپل دربار کې قبول او منظور کی الله زمون غوډي ټول رضا شي الله د خپل رضا باعث او ګرځي الله په دې سبق باندې زمون غوډي ټول دنیا خیرت خسته کی الله استقامت را لرا کی الله دین خدمت را نوالي د قران شریف خدمت را نوالي الله ابراهيم عليه الصلاه والسلام چې موږ ته کوم عقیده ته توحید راولې دا او کوم شرکيات ختم کړو الله موږ په حق عقیده باندې روان کی الله موږ په دین ابراهيمي باندې ملت ابراهيم باندې کلک کی الله د نبی عليه الصلاه والسلام سنت زمون په ژوند کې راولي الله د نبی عليه الصلاه والسلام سنت طریقی زمون پا کور و بار پا طول ماحول کی پیدا کی اللہ دا صحابہ کرام و پا نقش و قدم مانے منگ روان کی اللہ بیماران لسیحت ور کی مردگان دا بخنو کی اللہ دا دی درس پا برکت سر اللہ دا طول امت خیر و اصلاح نصیب کی اللہ دا دی قرآن پا برکت سر منگ و دی طول تا دا حرمین و شریفین و زیارتون نصیب کی آغا مقامات چکم زی کی ابراہیم علیہ السلام دعا گانی کڑی دی کم زی نے جوڑ کڑی دی اللہ منگ و دی طول و تا بار بار دا حج و دا عمرے پا شکل کے بوزی اللہ خیر وقت کی مدا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.